Bismillahirrahmanirrahim. زموږ کلاس نمبر 5 دی او په کلاس نمبر 5 کې به آی ډراپ ټول ته ډسکس کوم. ګوره ورته ښه دلته یو دغه واله آی ډراپ ټول نه دی، دا څه دپاره استعمالیږي؟ دا دې دپاره استعمالیږي مثلا دې کې ما سره یو ریکټینګل دی، بل ریکټینګل دی، صحیح شو؟ دې ما کلر ورکو ګرین، بل ریکټینګل دی، دې ما کلر ورکو دې مننا پینک. صحیح ده که نه؟ اوس ګورئ دلته ما یو سرکل وویشتو. څه مې وویشتو؟ سرکل. سرکل چې زه والم که نه، زه یم دې ته زه ګرین کلر ورکوم. نو آی ډراپ ټول راواله، په ګرین باندې کلیک کا، چې په ګرین کلیک کې دلته به راشي پین بکټ به والي، دې کې به کلیک کړي. څه شو؟ ګرین شو. اوس آی ډراپ ټول ما راویشتو، په دې پینک کلر مې کلیک کو. صحیح شو؟ بیا راشه پین بکټ راواله، په دې کلیک که څنګه شو؟ بیا آی ډراپ ټول راواله او په دې ریډ کلر باندې کلیک کا او پین بکټ والا په دې کلیک که څنګه شو؟ نو ډراپ څه کار کوي؟ کلر سلیکشن کوي. سلیکشن مو کې پین بکټ باندې باغل د کلر یوز. ها دینه پس موږ سره بیا دې بل په آی ډراپ ټول کې موږ سره دویم نمبر دی 3D میټیریل آی ډراپ ټول. څه؟ 3D میټیریل آی ډراپ ټول. نو 3D میټیریل آی ډراپ ټول به څنګه استعمالي؟ مثلا ما دا کولو. صحیح ده؟ زه یم چې دې نه زه یو څلور ګوټه بکسه جوړه کړم، 3D باکس دې جوړ کړم. څه؟ 3D باکس. نو را به شي 3D ته، 3D کې به والي 3D mesh from layer، دلته mesh presets ته راشي او کیوب به والي. چې کیوب والي دا کمانډ په کمزوري سیسټم باندې نه کېږي. ها یس بګي څه شو؟ 3D بکسه شو که نه؟ 3D بکسه شو که نه؟ خاص ورته ګوره زه دلته راغم، ما وویشتو څه 3D میټیریل، په دې کارټون مې کلیک کو او بیا مې 3D پین بکټ 3D والا راویشتی، په دې سایډ مې کلیک کو، کارټون دې غوره وکړم. نو دې مطلب دا دی چې کلر سلیکشن کوي او دا آبجیکټ سلیکشن کوي. دا کلر نشي کولی، دا کلر د پانه براین پې جوړ کو. تاسو موو ټول ته راشئ، خیال دی بیا چې څه غواړئ هغه سره کولی شي. خیال دی که نه؟ نو دا موږ څه کوو؟ موږ تر بیا که فار ایگزامپل اوس زه ګوره زه دا بند کړم دا فوټوشاپ او دوباره زه دا فوټوشاپ کولو کړم، نو دا اوس دا ما د 3D کې به کولاویږي. څه کوي؟ 3D کې. دلته ما نیو وویشتو، پلان کې مې 4 وویشتو، کلیر مې. اوس به ما د سپین پیج کولو شو، آپشن 3D دی وګورئ. خیال دی دلته موږ وایو 3D هر څه کولو دي. نو زه څه کوم؟ دې لپاره به ته راشې وینډو ته، ورک سپیس ته او ایزنشل ډیفالټ راکړې. څه؟ ایزنشل ډیفالټ. نو څه ګوره دا آپشن ټول دلته راس پې شوی پې، څه مسله نشته. دیټس انف.